په تیر شوي لیسن کې تاسو ته ما وښوو چې په جی ټي این به څنګه لیسټینګ کوئ. دې ټایم اوس تاسو ته ښیمه چې بارکوډ به څنګه پرچیز کوئ او د هغې باندې به څنګه لیسټینګ کوئ. بارکوډ مینیو ته به لاړ شو. ټیک ده، د بارکوډ مینیو زه به لاندې لینک درکړم. د بارکوډ مینیو چې دي پوره بارکوډ چې دي هغه رجسټر دي. لایک دی دا نه کوي چې یاره یو پیره بارکوډ خرڅ کړي بیا په بل چا خرڅ کړي، نه، د دې لیجټ بارکوډ او یونیورسل چې دي صحیح کار کوي. نو چې لیټس سې زه یو پروډکټ اورلی لانچ کوم نو زه به صرف یو بارکوډ ماته پکار ده چې یو کلري. لیټس سې زه علي بابا ته لاړ شم، تاسو ته زه دغه درکړم رفرنس درکړم چې تاسو ته اسانه شي. لیټس سې زه ټاول وارمر let's say زه دا خرڅوم. اوکې، let's say زه دا پروډکټ خرڅوم. ټیک ده، په دې کې نه کله شته، بس سیم سیز دی. اوکې، زه دا خرڅوم نو دې لپاره اونلی مال یو پیر بارکوډ پکار دی. نو زه بارکوډ مینیو باندې څه کوم، په دې باندې به کلیک کوم. ټیک ده، په دې چې زه کلیک کوم په بای چې دې کلیک کو پروسیډ ټو چیک آوټ د دې سره به اکاونټ جوړ کې نیو کسټمر باندې به کلیک کې. ټیک ده، زه اولریډي د دې نه بارکوډ ما مخکې اخیستی، زما سره اکاونټ شته، خو ته به ورسره اکاونټ جوړ کړي. دلته به خپل اولنی نوم، لاست نیم، ملک په ورکړي، خپل ایډرس هر څه. ټیک ده، کنټینیو، او بیا به ورته کارډ نمبر ورکړي. نو تا ته به بارکوډ دی ایمیل کې چې څنګه ستا ټرانزیکشن وشي بارکوډ به درته ایمیل شي. اگین لایک لازم نه ده چې ته بارکوډ ولې جی ټي این کتا ته اساني جی ټي این وګه، خو تاسو ته ځکه خیم چې تا ته پته لګي سبا ورځ نه جی ټي این کې سټک شي نو چې دا طریقه راته یادې. ټیک ده، بارکوډ دی اوس ایمیل شو، واپس پلاړ شي، زما سره اولریډي بارکوډ ما غسته. ټیک ده، نو په دې بیا کلیک کې آی ایم ایډینګ ا پروډکټ، اوس په جی ټي این نو ډایرکټ په دا وو. ټیک ده، چې دا دی اوس امیزان ماته وایي چې ستا پروډکټ څه دی. لیټس سې زه خرڅومه، لیټس سې زه یو کټګورۍ چوز کوم. لیټس سې زه یو پیلو خرڅوم. اوکې، بالغ یو لیټس سې زه یو بالغ خرڅوم. اوکې، سلیکټ په کوم دغه کټګورۍ، میک شور کټګورۍ همیشه صحیح سلیکټ کوئ. اپا زوړ دغه ته رالو. ټیک ده، زه به اوس دلته څه وکړم، کوم بارکوډ چې ما اخیستی زه به هغه نمبر ټایپ کړم 0617285. دا بارکوډ مه یوز کوه چې ته را بارکوډ یوز کړې، دا الریډي یوز دی 724417. دلته به راشي یو پی سی به سلیکټ کړي. وشو، پروډکټ نیم به ورکړي پیلو کیس. ټیک ده، دلته به دا ورکړي برانډ نیم جنریک. ټیک ده، جنریک به ورکړو، یا دلته دا هم لیکلی شي که جنریک نه لیکي وایي this product does not have a brand name. that's it. دا ورکړه، بیا به امیزان اډو جنریک به کې لیکم دا. ټیک کا مینوفیکچرر چې دی که خپل سپلایر نوم لیکي که د هر څه لیکي، زه اوس فلحال جنریک ولیکم. ټیک ده، نمبر اف آیټم څومره نمبر آیټم دی. ټیک ده، لیټس سې زه به ان کیس د ویډیو دپاره به زه 12 ورکړم. ټیک ده، یا لیټس سې 15 سیټه. ټیک ده، دلته اوس تا نه د هغې لینت غواړي، نو سپلایر نه به الریډي ته لینت والې. ټیک ده، سپلایر نه به ته الریډي لینت والې چې څومره یونټ کاونټ څومره یونټ دي. لیټس هم 15 ورکړه. یونټ کاونټ ټایپ چې دی نو دلته به ته وګورې چې یو شی په دې ځان پوهه کوي. اونس، ګرام، فوټ، پاوند، سکویر فیټ، فوټ او اونس کاونټ. نو چې ته کله یو شی خرڅې، لیټس سې چمچ خرڅې یا بالښتونه خرڅې، هغه همیشه په کاونټ کې راځي. ټیک ده، ته داسې یو شی خرڅې چې په سایز کې لیټس سې سټیکس خرڅې نو د هغې به ته فوټ ورکړې. ګرام، لیټس سې ته یو فوټ خرڅې یا مسالې خرڅې، هغه په ګرام کې راځي. ټیک ده، پاوند هم کور ورکولی شي، نو په دې ځای کې موږ کاونټ ورکو ځکه چې کاونټ دی. ټیک ده، هغه بیا به ته سپلایر تا ته ووایي که نه چې د دې ستا موضوع چې ته یې څنګه حساب ورته کوې. موډ دغه به اوپن کړم. ویریشن، که ویریشن د سره زه تاسو ته د ویریشن لیسټینګ هم ښیم. که ویریشن د سره ښه، که کلرونه پکې نه وي، که کلر پی په کلر کلیک کا. ټیک ته، دلته ورکړه لیټس سې زما سره بلیک دی، ایډ کا. که بل د سره ښه، دلته بلیک ته کلیک کو، صحیح ده. دلته سره رسکیو پیلو ورته ورکړه.
product ID a barcode به ورکې ټیک ده صحیح شو product type UPC condition new ټیک ده condition new څومره ډالر دی لیټس سے پلس ډالر مې دا کو څومره کوانټیټي دا لیټس سے لس پیس دی ټیک ده کلر میپ کم کلر دی ته ته به ډایرکټ راوالي ته به امیزان ډایرکټ راوالي یس دس از مای پروډکټ صحیح ده چې دا باندې کلیک کې هغه به الریډي ستاسو سره ویریشن چې هغه شي چې څومره ویریشن ته کې دا چې دی اوس کنه و چایلډ لیسټینګ دی لس ډالر کنډیشن new 7 finish صحیح ده نو چې کستا سره ویریشن یې ښه که ویریشن د سره ا ویریشن ته پرې خودې شي خو که نور کلرونه د سره او نور دغه سره سامان د سره که کلر د سره پکې کلرونه اډ کولای شي که سنت نیم د سره هغه خدا کولای شي آیټم ډسپلی لینث د سره آیټم ډسپلی هایټ د سره چې څه د سره همي هغه ته کولای شي لینث رنج چې په دې کې څه که لیټس سے ته یو لیټس سے ته شرټونه خرڅې ستا سره ډیفرنٹ سایز په سایز به کلیک کی ستا سره میډیم دی سمال دی هغه چې سیو کې فینیش کې خو میک شور چې کله ستا سره ویریشن د هر ویریشن د لپاره به ته جدا لیسټینګ کې او د هغې دپاره به ته نه بارکوډ یا به جی ټي آی نه اپلای کې ته په یو بارکوډ باندې ډیفرنٹ کلر ډیفرنٹ سایز نه د هر به بیا جدا جدا دغې چې امیزان ته په درګي اوس لیټ سې زه خو دا راکوم په دې کې اډو کلر شته نه خو تاسو ته مې سي خو په دې کې اډو کلر شته نه اډو ضرورت نشته خو جست ان کیس که ستا سره کلر نو همیشه کسٹمر ته به وایي چې ما سره دا کلر دی اوکې نو ویریشن به زه پرېږدم آفر کې به زه راشم په سوی خرڅوم همیشه سیلر اسکیو دلته به ورکې پیلو همیشه دا ږده چې تا ته پته لګي چې ته څه دغه کې دلته یې زه لیټ سے په لس ډالر یې خرڅومه ټیک ده سیل پرایس لس ډالر دی صحیح شو کله نه به سټارټ کې دا ډیټ ته رینډم ورکولی شي هغه څه خبره نه ده ټیک ده کنډیشن نوې ته زوړ شی هم خرڅولی شي خو نه موږ به اوس نوې دغه کوو ټیک ده دا وشو همیشه میک شور چې امیزان ویل شپ دا دغه ټیکي کمپلاینس ته راشه هیڅ هم نشته ایمیجز د سپلایر نه به ایمیجز والی په دې چې کلیک کې ټیک ده په ډاونلوډز ته لاړ شي ډاونلوډ نه به خپل ایمیج والی چې کوم ایمیج د سره یې به ټول اپلوډ کې ښه صحیح ډسکرپشن به صحیح ورکړي تاسو ته ما بیا ویلي ډسکرپشن به چېرته هم د چا نه کاپي کې اوس که لیټ سے ته علي بابا ته لاړ شي ټیک ده پیلو کیس ووهې که تاسو ته څه آیډیا نه دلته د سپلایر نه دغه د دې د سپلایر نه آیډیا والا چې دی ډسکرپشن څنګه ورکړی کاپي کوئ ما ډونټ کاپي اټ کاپي کوئ ما خو ولیک دغه ځان پې پوهه که او په خپل دغې ولیکه په خپل طرز اندازې ولیکه چې د چا سره میچینګ نه کوي چې څوک در باندې آی پی وایلیشن ولکه څنګه چې د چې ډسکرپشن لیکلی دا پوره د دې نه ډسکرپشن والا یا د امیزان دغه ته لاړ شي اپ ته لاړ شي یا لټ سے امیزان ته لاړ شه amazon.com دلته پیلو ورکه خو میک شور چې دغه د کوم سپلایر نه دغه لې هغه به ته ډسکرپشن درکړي نو هغه شان ډسکرپشن په خپله ولیکه نو چې د آی پی وایلیشن نه ته بچې ټیک ده ډسکرپشن به دلته ښه په صحیح دغه ولیکې ما خواستې دا د ویډیو لپاره پیلو ولیکو خو ډسکرپشن به ته ښه په صحیح طریقه ولیکې صحیح شو فیچر شته فیچر نشته وارننګ شته there is no warning is warning applicable هم نه دي keywords تاسو ته یاد شي که نه ما تاسو ته په وختي ویډیو کې ښوولیو keywords به لاړ شي د هغه ځینه به ښه ښکلی هغه شان جنګل سکاوټ به وکړي دلته به کیورډ واچې 7 فینش به کړي ټیک ده وایټل انفو کې څه دي product name pillow brand name this product does not have a brand name manufacturer generic یا د خپل سپلایر نوم هم اچولی شي ټیک ده دا اسی تاسو ته ما د دغه د ویریشن طریقه خو 7 فینش پی کی میک شور سپلایر نه چې سپلایر نه کم دغه الی سپلایر سره میک شور کې چې سپلایر سره میک شور کې
چې د غي دا end date په مې شور کې سپلایر سره میک شور کې چې پوره انفارمیشن د درکې نو چې بیا پکې سم مسله ناراضي start date په مور کې end date په مور کې بس دا زمنګ لیستینګ وشو 30 منټ پس په اق زوړ حساب ته ټیک تا اوس پس کو زمنګ لیستینګ کمپلیټ شو د مونږ ته وایي چې 30 منټ صبر وکړه ایده اکثر پکې 30 منټ ضرورت مې ډایرک راشي نو زمنګ لیستینګ دلته ایده اډ شو دا غو وختینه لیستینګ دی کله چې مونږ په جی ټی ان کړو دا زمنګ نوې لیستینګ دی پیلو نو مونږ بسکو اق زوړ طریقه ده دلته به کلیک کو ک ډیر پروډکټ را سره په ټول به کلیک کو ک یو پروډکټ لیګو نو یو به کلیک کو نو میک شور چې کله ډیر پروډکټ نو ټول کلیک کوا یو لمکو چې په یو کارټن کې لاړ شي په یو باکس کې نو اوس د اسی تاسو تر طریقې خو د پاره دا پروډکټ لیټس سیز اوس امیزان تخپل بالښتونه لګم دا به کلیک کم ټیک تا send replenish inventory وه بیا میک شور چې ship from supplier address دیزی تا امریکا ٹھیک تا دلتا با individual unit پا دی با کلک کی make sure no prep needed ہمیشہ بوئے چی prep ضرورت نشتا ہمیشہ prep not required دیزی نے بھائی چینج کے ہمیشہ prep not required no prep needed دیزی نے چینج کی ہے تی چینج کے ہمیشہ چی دلتا راشے پا دی باندے individual unit پا دی با کلک کے دلته بتا تا اکثر ویلی چې سو کې دغه کې امیزان یو کې نه امیزان نو همیشه به دا آپشن کلیک کې چې نو پرپ نیډډ ځکه چې ستا سپلایر په چاینا کې کوي نو امیزان دی بیا نه چارج کوي نو میک شور چې دا ټیکی څومره یونټ لیټ سیز ما چې یاره 50 بالښتونه لګم ریډي پیک پکم چې ریډي پیک می کو ټیک تا پیک انډیویډوال یونټ همیشه بل کار بسې دا لیبل با ډاونلوډ کوم پرنٹ آل دا به زمون سره سیو شي دا سره سیو شو میک شور چې د هر سیز خپل اس کی یو پولګي غلطه ورسنه چې تا لیستینګ دی ورکه او سپلایر ته لیبل اس ان ډبل ورکه دا وشو نیکسٹ سټپ ته ولاړ شو ټیک تا نیکسٹ سټپ څه دی امیزان وی چې ارسه په یو باکس کې دی که په ډیرو کې که په ملټیپل کې نو امیزان به دوه درې لیبل درکې که په یو کې زباسي د ویډیو لپاره یو دا سپلایر ته به وایي چې زما باکس ډایمنشن څه دي او ویټ یې څومره دی سپلایر به ته درکړي چې یاره 80 پاونډه دی 80 پاونډه دی میک شور چې هغه صحیح واچې ټیک تا هغه چې دی واچو everything in one box confirm everything in one box confirm 10 دا is a 10 نه چمخه تاسو میک شور چې کوم ویلیو یا اقا ویلیو به پټ کې صحیح شو دا وشو کنفرم ان کنټینیو چې کنفرم دی کو اوس امیزان چې دی زبا سکو چې زبا امیزان ګلوبل لوجستلی ریکمندډ انټرنیشنل 13 cm امیزان نه تراکې کنه راکې اوس امیزان چې دی ما ته وایي چې زمونږ دله د چاینا نه خپل شیپینګ درکو نو اول تر سپلایر نه تاسو که سپلایر بتا ته وایي څومره که سپلایر د تر ډیر ریټ درکې د امیزان یوز کا او که د امیزان اکثر خو موستلی امیزان چې دی سم ټایم نه ورکوي تا ته شیپینګ خو اوس ما ته په دې کې راکوي امیزان ما ته وایي چې که ته وایې ته زمونږ شیپینګ استعمالی مونږ به ستا شیپینګ مونږ به تا ته درکو نو که زه غواړم چې د امیزان شیپینګ استعمال کم صحیح ده نو زه به امیزان ته یم چې په دې ورځ به ریډي کېږي هر سا زه به امیزان نه اخیستی شم خو که نه ته یې د سپلایر نه کې نو یوز یور اون کیریر باندې به کنفرم کې ټیک ده چې خپل کیریر ما ووهو لاندې به راشم زه به خپل کیریر باندې د امیزان کیریر بنالم موستلی امیزان کیریر نه خدا تاسو ته ما اوخو چې ته به د امیزان کیریر څنګه الی کنفرم کنټینیو ټیک تا امیزان به چې کله به شپ کې نو زه به یم چې زه دا ما اسې دغه واچو سمال ډیلیوري پارسل دی کیریر به سلیکټ کم ادر مې سلیکټ کو ایکسپټ اینڈ شپ چې ایکسپټ او شپ مې وو
نو امیزان به ما ته باکس لیبل لګي دا به زه پرینټ کم ټیک ده دا به زه پرینټ کم دا په خپل سپلایر ته ایمیل کم او هغه ایسن سپلایر ته به هم چې زما ایسن په ټول سامان ولګوه ټیک ده چې څومره یونټي سپلایر به پاکه علی بابا سپلایر پوهېږي ته ورته ووایه چې هغه ایسنز ولګوي ستا په سامان باندې په باکس کې کي دا په باکس ولګوي چې دا په باکس ولګوي حقه زړه خبره ده هغه به یې دا غزینه شپ کړي چې امیزان ته ستا سامان ورسي امیزان به دا بارکوډ سکین کړي سامان به ستا اکټیو لاړ شي امیزان به تا ته وایي چې هی ستا سامان اکټیو راغی نو بیا به ستا سامان داسې اکټیو شي ستا سامان به بیا داسې اکټیو لاړ شي اوس دا اناکټیو دی بیا به اکټیو لاړ شي اوس پوه شوې دقسې طریقه ده اسانه په دې کې هېڅ هم نشته چې امیزان ته دې سامان لاړ اوس زمونږ بل پارټ څه دی موږ به اوس خپل سامان ایډورټایز کوو بغیر ایډورټایزنګ نه زمونږ سامان به چا ته پته نه لګي نو اوس به موږ په نیکسټ لیسن کې زده کوو چې سامان خو زمونږ امیزان ته او ایډورټایزنګ به الو شروع کوو چې کله زمونږ سامان ورسي او اکټیو شي چې کله سټیټس اکټیو شي نو زه به اوس تاسو ته ښیم چې په امیزان به خپل پروډکټ څنګه ایډورټایز کوو چې کسټمر یې وګوري او کسټمر یې اخیسته شروع کړي راځئ ځو بل لیسن ته